अस्सलामुअलैकुम। मैं बच्ची के लिए आई हूँ शॉपिंग करने के लिए। देख रही हूँ कुछ अच्छा मिल जाए। کم یو تاسو یاد کړ دیګی شو میډم دایو چې دا ترګن سټفي د پتن لګ چې پر ټایپ دې دل زیات دایو شو میډم دایو دایو کې بدرې کلر شته الله دې لګې دې دایو کم یو دا پینک یو شان نمونه میدو ته سالي تشالي يلا تصبصي زي راشا راشا ميدو استادادي شابا غبصي زي شابا good baby بسم الله فخي بكي تمام فخي بكي وغوري